السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ زم ستا سرور ستا سمر گرے ادنا نرمان یو زلبیات یو نی وی ٹاپک سر دے یو نی وی موضوع سر زن خاص کر بیا تا سر زن مخاطب اج دے بہترین ٹیلی فلم پا والا انفارمیشن ستا دا پارا ملاو شوی دی او خاص کر پر نئی ویڈیو کے بلاغے پا والا دا ٹیلی فلم پا والا خبر کو یو سو ویڈیو پہ شروع کو خدا کے نمک کرتے اور ریکویسٹ کو مک پچا زمان یوٹیوب چینل تر وہ سب پورے نہیں سبسکرائب کرے زمان چینل سبسکرائب کرے اب دیکھیں ٹھین نشان اور سر ہوئے چدا سے نئی ویڈیو تا اس کا وقت وقت ملاوی گی خلا زو مزید پل ٹاپک مخ پوڑان دی بوزو زبدا وی ما چه دزا غ پروڈکشن نصیر احمد پختونیار دے ڈرامی پروڈیوسر ہم دے یوٹیوب چکم چینل پختونیار فلم نو ہاگو بے یو کاوش کلے یو کوشش کلے دے اچ دے یو کھٹری فلم پا والا ہاگو میں شرف ار دغو کوشش اچ دا سمر سیریل دی سمر ڈرامی دی دغه پے یوٹیوب چینل کے نو هغه ټول دامجد نوید په ډایرکشن کې شوی دی او همیشه لپاره هغه کوشش کوي په دویمه میشي کې په میش کې یو ډراما کې هغه هم په امجد نوید باندې کوي نو دې ډرامې په حواله د دې ډرامې ریکارډ مکمل شو ډرامې نوم دی زه بی ګنایم چې ډایرکټر بای امجد نوید پروډیوسر نصیر احمد پختونیار او زبی گنایم یو زبردست سکرین پلے بس ثابتی گی ولی چھ دغا پروڈکشن پا حوالہ ما سمر ویڈیو گانے کری دی سمر ٹیلی فلمونو پا حوالہ ما کری دی نو کتا سکول آغا ٹیلی فلمونو آغا ڈرامے تا سو گو رہی نو یو سبق آموس کہانی یو سبق آموس سبقی پاگی کی چھتا کور دا معشومان و زنانو سرا آغا ڈرامے تا سو شئی کتلے زما په خپل مدا کوشش چې ماته یو شیز خو لګي او ماته خخ کارا شي نو زه کوشش کوم چې خپل کتون کو د فار په باندې ویډیو وکم خپل کتون کو سره شریک کم د دې ډرامې په والا د یو خبرې وستا سره ما وکړي ان شاء الله ریکارډینګ کم شوی دی او قریب بداري لسکي او د دې ډرامې په والا د یو خبرې وستا سره ما شیر د ډرامې د زبی ګنایم ډایرکټر بای امجد نوید او د نصیر پختونیار فلم نبداری لیس کی گی امید لر چوڑ و ساس و خشی و سفل روا در درمان لی اجازت را کہ انشاءاللہ نیکس ٹاپک کو بیارا پیونوی انداز پیونوی ٹاپک سر داگا پرمان را کہ اجازت دلوی اللہ فابار